قدرمنو نن بیا له تاریخي شخصیت سره و تاسو ته مخاطب يم. په دې شخصیت باندې هم زموږ فولکلور اړه لري، زموږ خلک یې یادوي په غاړو کې، په خبرو کې، په متلونو کې، بلکې په بوري کې په نامه باندې یو ځای هم لري. دا شخصیت له ډېره عمره، له ډېره وخته په زړه کې د غزا کولو نیت لري. دا د خپله بیان دی چې زما له ډېره وخته اراده ده چې زه غزا وکم، مګر ماته موقعه په لاس نه راځي. کله وایي چې موقعه په لاس راشي، نو زما چې کومه اراده وي هغه غټ سړی غواړم، او د هغه په بدل کې ماته کوچنی سړی په مخه راشي. نو لهذا زړه مې نه غواړي چې خپله غزا پر یو کوچني سړی باندې وکم. زه غواړم چې لویه غزا وکم، او یو لوی سړی چې دی هغه د خپلې غزا هدف وګرځوم. تاسو پریشانه کړئ مه، ډېر شاته مو نه بیایم. دا سړی زموږ په سیمه کې په غازی ارسلا خان باندې مشهوره دی، په قوم باندې اتمان خیل دی، په تومان خیل کې بیا ملک زای دی، په ملک زه کې دی د ژړ کاریز کلی دی. دی په خپله چې کله په 15 مارچ 1898 باندې و مجسټریټ ته پیښیږي، نو دی چې کوم بیان ورکوي دغه بیان د انګریزي ریکارډ حصه ده. نور ګرد له موږ سره عوامي روایات دي. دا کوم بیان چې د دغه ریکارډ سوی دی، د دې بیان له رویه دی وایي چې زما عمر په 15 مارچ 1898 باندې 1.5 کاله دی. زه د بازی زوی یم، زما کلی ژړکاریز دی. یو ورور ملارامان شي، بل ورور ګګو شي، چې دا دوه زما ورونه دي. او دوی وایي چې زه پیشه چې مده هغه کاروبار دی او تجارت کوم. تر دې لمخه، تر دې تجارت لمخه دی وایي چې زه په فورت سنډیمن کې د لیویز نوکری مې هم لرله، چې څه وخت مې وکړه بیا مې بیرته پرېښووله. نو دغه رنګه دی چې کله دا خپل کاروبار کوي، نو وایي چې زه د کاروبار په سلسله کې کندهار ته څو ځلې تللی یم، راغلی یم. په دې کې دا په دا تګ راتګ کې د ده له نوموړي غازي فیض محمد ترین سره ملاقات کیږي. فیض محمد ترین چې کوم د غزا په نامه شهرت لري، له دې څخه دی اثر اخلي، او له هغه سره د ملاقاتو سبب وي چې د ده په زړه کې هم دا د غزا جذبه پیدا کیږي. کله چې انګریز په دوکه باندې په خپل روایتي چل باندې فیض محمد ترین نیسي او د هغه سر پرې کوي، نو د دې پیښې دومره اثر زموږ پر دې نوموړي غازي ارسلا خان باندې کیږي چې له هغه وخته دا نیت وي چې زه به د فیض محمد ترین داسې بدل یا غچ اخلم چې ټول علاقه مې یاد کړي، ټول علاقه زما په نامه بیا فخر وکړي. ځکه چې زما له یو ډېر ښه دوست سره یې ډېره ناجایزه کړې ده، او ډېر په چل او دوکه باندې نیولی دی. وخت تیریږي، د ده زړه د غنم نه اور کوي. دی غواړي چې زه یو برید پر یو چا وکم. ډېر ځله کوشش کړی دی مګر ناکامه سوی دی. دی وایي چې کله دی په سمالن چې اوس سنځاوی نومیږي دی خپل بیان ورکوي، نو دغه زمانه کې دی وایي چې زما اراده دا وه چې زه په لیویز نوکری چې مې کوله، په دې دور کې هم ماته دوه یورپین افسران په مخه راغلي وو. تر ډېره د مې توپک او کارتوس لې هم سره وروستل، خو بیا ماته دا درک نه لګېدی چې دا لوی سړیان دي او کیا. هسې نه چې لوی سړیان نه وي او وخت مې ضایع سي، زه غواړم چې لوی سړیان ونیسم. نو دی په دغه سلسله کې بیخي ډیر کوشش کوي، کله یو ځای کله بل ځای، مګر په دغه تذبذب کې وي، په دغه چورت کې وي چې آیا سړی لوی دی او کوچنی دی. څو ځله خپل قدم شاته کوي. دی وایي چې زه د کندهار له تګه څخه داسې هم سوي دي چې زه سکر ته هم تللی یم، شکارپور ته هم تللی یم، ویړۍ ته هم تللی یم. هلته مې هم پر سایکل باندې وایي یو یورپین ولیدی. هلته مې لیا په سکر کې د غزا نیت وسو، لیکن بیا بعد کې په خبر شوم چې دا دومره لوی یا غټ سړی نه دی. نو بس زما د غزا ځای نه نیولی. دغه رنګه دی وایي چې ما بیا روزه شروع کیږي، 6 روزې شکاریز کلي ته، ژړکاریز کلي ته را رسوم.
او په خپل کور کې تروم د روزي پر 22مه باندې سملن تزم نیت مهم د غوي چې زال ته غزا وکم په سملن کې د شیروان نومي دومړه سره استوګنه لرم دی وای چې شیروان واده نه دی کړی او زده د پکور کې استوګن یم خورک ترک سی دی هغه په خپل خرڅ باندې کومه پر د باندې بوجم نه راولم لیکن نیت مې د غزاوی ډیر کله مې د غنیت چې زه غزا وکړم دی وای چې په د دومړانو چې کم کلی دی په دې کې له ما سره یا لال محمد حمزازی نومي سړی مستوګن دی دا لال محمد حمزازی دی وای زما ملګری پاتې سي ما دوی کوټ ته ولاړ سو له هغه ځایه زه د کاروبار د پاره د تجارت د پاره کپړه هم په ګډه راړو نو زه کله کله دته دا خپل د غزا نیت ښکاره کړم نو دی وایي چې دا دی هم راته حیران وي نیت خپل وشي چې 15 کاله خو کم از کم کیږي زما د غزا نیت دی د ژوب د لیویز خبر ورته کوي چې زه په ژوب لیویز کې پاته سوی یم په پورټ سنډیمن کې د کلاسپلا د دوه افسرانو خبره په دا خپل بیان کې کوي چې ما په کلاسپلا کې دوه یورپین افسران هم ولیدو او خپل کارتوسان مې ورته سم کړو مګر واره یې نه راته خوړله بیا وایي ما له نوکرۍ استعفا ورکړې ده بیا کندهار له تللی یم په کندهار کې داسې یو سړی دی چې شینکی نومیږي وایي ما له دې سره ملاقات وسي هغه ته هم د خپلې غزا خبرې وکړم مګر هغه ته واره نه وخوري له ده سره هم ملګري وي له هغه سره هم ملګري وي خو بهرحال د دوی په مابین کې فکري تضاد وي هغه خبره نه ورسره مني او دغه رنګه دا کیسه پاتیږي له ده څخه دی وایي چې زه کله سملن ته راغلی یم نو په سملن کې مې د اختر په ورځ لا هم دا نیت کړی دی چې زه غذا وکړم او یو افسر د خپلې غذا هدف وګرځوم دغه رنګه دی وایي ما اوریدلی وو په سملن ته چې زه راغلم چې نن یو غټ افسر راغلی دی نو په کار دا دی چې زه له دې څخه خپل غچ واخلم دی وایي ما د شیروان توره یا په دیواله ټال توره راواخیسته له کوره راووتم داسې راسم موقع په لاس نه راځي له دې سړی سره چې چند څه وکړم ورته ګرځم بیا یو ضلعه کلکټر چې وي هغه وایي راغلی وي زه بیا خوشحاله سم چې دا راغلی دی نو زما د غذا ادب وګرځي دا د مارچ څوارلسم تاریخ وي 1898 کال وي نو دی وایي زه په دې باندې هم راغلی یم لهذا زه بازار ته راسم دلته دغه وي هغه دیوان چند اتم نومیږي دا اکسټرا اسسټنټ کمیشنر وي د دوکۍ نو دی وایي هغه چې زه ووینم د غذا نیت وکړمه بیرته خپله اراده معطله کړم ځکه چې زما ډیر غټ هدف وي نو دغه رنګه بیا یو وخت وایي زه خبر سم چې کلکټر راغلی دی نو زه دا کلکټر بنګلې ته د اور ننوزم د دیواله توره راخم په خاوندې نه خبر چې دا توره د چای مګر زه وراسم هغه بنګلې ته ورواوړم په بنګله کې چې کوم دوه افسران وي زما نیت دا وي سیاسنتري ته ګورم چې هغه مې ونه ویني دی وایي له ما سره چاړه همیشه وي خو د دیواله تورې د خاوند نه رامعلومه چې د چا ده خو په دیواله ټال وه هغه مې راواخیسته کله چې وایي یوه دروازه خلاصه کم ورننوزم بله خلاصه کم ورننوزم نو هغه افسر زموږ ځینې فوکلوري روایات وایي چې د هغه وصل کړی وي و شیشه ته ولاړ وي خپل ځان صفا کوي یا سینګار کوي وده ته شا وي نو دی وایي زه چې پر ورسم توره پورته کړم او پر دا سر باندې ووم دارنګه هغه انګریز مخ راګرځي بهرحال زه بیا توره پورته کوم زما او د هغه لاس سره ومښلي هغه دومره زورور وي چې دی وایي ما راتس کی له دې سولو څخه زه لاندې سم او له لاندې خواسي دی بیا خپلې چړې ته لاس واچي او د چړې څخه بیا دا سړی کرنل ګیسفورډ نومیږي دا ګیسفورډ چې دی دی هلته ووایي و یو پخوانۍ غاړه ده وایي تورې نه کوي خوراک ارسلا لاس کوي و چاړه ته دی وایي چې ما او د دې سړي زور تر له وخیزي دی کمزوری سي زه زورور سم په دغه حال کې د شا له خوا یو بل افسر چې هغه د ده ملګری وي هغه راسي او ما تر وشتان ونیسي او د شا له خوا مې ټینګ کي مضبوط مې کي ما نیت دا وي چې دغه افسر هم له مخه وباسم خو چونکې زه د افسر ته په لاس ورسم دوی دوه درې کسه راباندې راسي ویل کیږي چې دا جوډیشل کمیشنر وو چې د بلوچستان چې دغه کرنل ګیسفورډ سره راغلی وو په دغه ساعت کې باندې آرډر ورکی د اسسټنټ پولیټیکل ایجنټ هغه زمانه کې کیپټن ایچ ایل
شاورز نومیږي هغه ته لیکلی حکم ورکي چې ته دې قتل تحقیقات وکا او ما ته خپل رپورټ حواله کا. نو دی وای چې هغه رپورټ هر څه چې وي او د انګریزانو اسې تحریری دستور وي دوی بس اراده دا وي چې څوک بیا پرېږدي نه. دغه شاورز کیپټن شاورز په 15 مارچ د بیان اوري دا ما چې کومې خبرې تاسو ته وکړې دا ګرد د بیان دی. نو د بیان پس دته د مرګ سزا ورکوي او د مرګ سزا داسې لیکي چې دا سړی د تر هغو ټال وي په پړي باندې چې مري بیا چې مړ شي بیا دې دا سړی له مخه وایستل شي دا دې وسوځول شي یا قبر دې نه ښکاره کړي هېڅ چاته دې درک نه لګېږي دا دې داسې د همیشه دپاره ورک شي. دا خی یو اړخ دی. بل اړخ یې دا دی چې د ارسلا خان نیونه د هغه پانسۍ کونه صرف تر ده پورې انګریز نه کې محدوده بلکې د ده د کلي خلک د ده ورور په هغه کلي کې چې کوم سرکاري ملازمین وي د هغو تنخوا ورکمې کې دارنګه د ده ملا رحمان چې دی پر هغه باندې جرمانه کښېږدي د کلي پر خلکو باندې کښېږدي. یو روایت دا دی انګریزانو لیکلي دي چې 1318 روپۍ یعنی 280 روپۍ پر ګرد کلي باندې جرمانه کښېږدي. بیا دا جرمانه دا پیسې په څه طریقه اصولوي ځای په ځای یو شی ځای په ځای بل شی دغه رنګه چې دوی په سمالن کې له چا سره پاته سوی دي د انګریز سرکار دا روایت جوړ شي په سمالن کې هم ځینې خلک ونیسي جیل ته یې واچوي چې دا سړی څله دلته تاسو د راغلی وو او دا سړی څله دلته واردات کوي. نو یو غاړه د وایي ارسلا ګیس فورډ مردار کوي غم یې جوړ پر سرداران کوي یعنی د سردارانو ته هم د دغه فیصلې بعد مسائل جوړ شوي دي په سنځاوی کې په سمالن کې. روایت دا دی چې د کلاخان نومي سړي تنخوا کمه کړل سي ملا رحمان 1500 روپۍ چې د ورور بیا هغه جرمانه سي په هغه زمانه کې د 1500 روپۍ تصور دا ډېره لویه خبر ده. 1318 روپۍ چې تصور یې وکړې چې آس ښه مزی آس د انګریز په ریکارډ کې په دغه روز باندې په 100 روپۍ دي او پسونه خو په زراو دي چې په هغه باندې بیخي لږ پیسې جمع کېږي. دغه رنګه نورې جرمانې ولګوي بیخي ډېر خلک تاوانیان کې او بیخي ډیر خلک خپل پورونه پرې کې بیا هم ډیر خلکو باندې پورونه پاتې سي پر هغه پاته پور کې بیا خلک جیلونو ته واچوي. سیال کاکړ یو خبره کوي چې دا کرنل ګیس فورډ ته لیکلی دي په پښین کې بسکوټ پرنګی ویل کېدی یا ویل کېږي. دغه بسکوټ پرنګي په قتل کې زموږ د پښتني سیمې ډېرې جرمانې خلکو وړي دي بیا هم دا تر سره نه رسیږي د دوی زړه نه یخیږي له ډیرو خلکو څخه نغدې پیسې وړي آس وړي یوه اسپه وړي میږي غوایه مځکه دغه رنګه د دې سیمې ډېرې جرمانې سي پر چا باندې څه پاته سي نو د هغو جرمانو په بدل کې بیا دوی خلک و جیل ته اچوي. دغه رنګه پر پراره باندې لیام نه دی پریشی پروډونه هم ځینې ټول کې د خریب پر فصل یعنی پر دار روان فصل باندې هم چې پر چا باندې جرمانه پاتې سي دا پر کشیش دي دا به تاسو په دا بل فصل باندې جمع کواستي. خو مختصرا به دا ووایم چې دا د پښتنو هغه غازی دی چې په بوري بازار کې په دغه نامه باندې بوري بازار کې په دغه نامه باندې یو پارک هم سته چې اوس د بوري بازار پر تحصیل روډ باندې اوس هم د په نامه باندې یادیږي یعنی دا د غازی ارسلا خان پارک دی.